الله الرحمن الرحيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا تاکي سرا گمراه کړی دی شیطان ستاسو نه ډلې ډېرې افلم تکونو تعقلون آیا نه تاسو د عقل نه کار اخیستونکي هذه جهنم التي دا د جهنم هغه کنتم توعدون چې تاسو سره وعده کېدلی شوه اصلوها اليوم دن شي دیتا ورننوزی دیتا بما بسبب داغی کنتم تکفرون چې وی تاسو انکار کون کی د توحیدنا انکار کون کی د مسئلې د لا اله الا الله نا کفر کون کی اليوم ننرز نختم على افواههم مور بو لگو منگا بندیز براولو منگا پخلود دی باندی و تکلمنا او خبر بکی منگ سرائی دیهم لا سند دی و تشهد ارجلهم او گواهی بو کخبید دی بما کانو یکسبون و سبب داغی چی دی کولا ولو نشاء لطمسنا على اعینهم کچرتا خوخشی زمنگا نو همواری بکسترگی دی فاستبقوا الصراطا نو مخی بشیلاریتا د پاره د تلو فانا یبصرون نو د کم زینا لیدلو کی سرنگی لیدلو کی دی ولو نشاء لمسخناهم او کچرتا خوغشی زمنگا نو ابدرو منگ دی لرا علا مکانتهم پزاینو خپلو باندی فمستطاعوا مذیان نو طاقت بن لری د مخی تلو ولا یرجعون او نو با واپس کی دلیشیم ومن نعمره او آغا سوک چه زیاد عمر ورکو منگا دلرا نو نکسو نو راٹٹ کو منگا دلرا فی الخلق پا پیدائش کے افلا یاقلون آیا دی یقل نلری وما علمناو الشعرا او ندی خودلی منگا دتا شعرنا وما ينبغي له او ندی مناسب دلرا ان هو ندا الا ذکر مگر نصیحت وقرآن او دلستو کتاب اخکار کون کے دے حق لرا مبین اخکار کون کے دے حق لرا لینذر من کان حیا دید پارا چو یری آغا سوک چی بی جوانده زړه داغا او پورا بشی ویحق القول علی الکافرین او پورا بشی حجت پا کافرانو باندیم